د ننګرهار ولایت د قبایلو ریاست په تالار کې لسګونه قومي مشرانو او مخورو د دایمي اوربن او بین الافغاني سولې مذاکراتو ملاتړ او د افغان امنیتي ځواکونو کړنې وستایلې. په دغه غونډه کې د اقوامو قبایلو او سرحدونو چارو وزارت د جرګو او قبایلو د همغږۍ مرستیال یعقوب احمدزی په ختیځ کې ټول قومونه بین الافغاني سولې د امنیتي ځواکونو ملاتړ او په سرحدي سیمو کې د ملي شتمنیو ساتلو و هڅول. احمدزی هم مهاله په وسلوالو طالبانو غو وکړ چې له افغان حکومت سره د دایمي اور بند وکړي. ټول دا هیله ترلو درې سره د خپل حکومت سره وغږیږي او له خپل ولس سره وغږیږي، چې ستونزه په افغانستان کې ده او د افغانستان د هغوی په ستونزو او دوی د موږ په ستونزو باندې پوهیږي. نو په دې خاطر باندې یو غوښتنه د دوی دا وه چې باید دغه سوله بین الافغاني سي او له بینلي ټولنې مو غوښتل چې د دې سولې په راوستو کې دوی سره باید دوی ملاتړ وکړي. په غونډه کې قومي مشرانو د جګړې له ښکېلو اړخونو وغوښتل چې د سولې په نوم سیاستونه او مخالفتونه دي یوې خواته پرېږدي او واقعي سولې ته دې زمینه برابره کړي. پرون د هغې خوانه شین سترګې او سپین مخي راغلي وو او نن دې خوانه تور مخي او زیړ سترګې راځي او زما وطن ما ورانۍ ما وژني زما بچی وژني زما کور ورانۍ زما مور بې اولاده کوي. دا خو بده خبره ده. هغه چې هغې خوا مري ما هم زما ورور دی او که دې خوا م وري ورور ما دی هغې خوا م هم بچی دی او دې خوا م هم بچی دی. افغانان نور باید سوچ او فکر وکړه. ولسونه سوله غواړي او دا د نړیوالو نه هم غواړي او د خپلو مشرانو نه هم او هغه سوله چې په هغې کې زمونږ سرنوشت او زمونږ هغه اهلیت په نظر کې پکې نیول شوی وي. داسې سوله نه چې هغه یوازې د سولې کافي وي او په هغې کې د خارجانو ګټې نغښتې وي. دواړو خوانه غواړو چې دغه جنګ ته نور د پیټې کې کېږي او د خبرو له لارې د خپل مشکل باید حل کړي. روانې سلحې له زموږ ډېر امید دی، ارزوم ده، خوشبیني ورته او ټول افغانان چې په هر ملک کې دي ټول خوشبیني دي ورته. موږ هم هلته خوشبیني یو او الله رب العالمین د رښتینې صلحه او تلپاتې صلحه افغانستان کې راوړي. دا ډله قومي مخور په داسې مهال د سولې او امنیتي ځواکونو په ملاتړ جرګه کېږي چې د دې ولایت په یو شمېر لرې پرتو ولسوالیو کې د سولې روان بهیر او امنیتي ځواکونو د ملاتړ تود هرکلی روان دی.